یو سړی چې کونډې ښځې سره یې واده کړی وو، نو د هغه په زندګۍ کې داسې څه بدلون راغی، داسې څه خوشحالیانې د هغه په زندګۍ کې راغلي، او هغه اوس څه وایي چې ما د ځان نه مشرې یا غټې ښځې سره واده وکړو نو زما څنګه خوشحالي یو په دوه شوله. د هغه خبرې تاسو سره شریکوم، د هغه د ښځې معلومات ویډیو تاسو سره شریکوم چې هغه څنګه نن سبا ډېر زیات خوشحاله دی. قدرمنو، هغه خپله واقعه بیانوي چې ما په یو دوکان کې کار کولو، او وایي چې زه ډېر زیات غریب وم، سهار به تلم ماښام به راتلم، خو په هغه باندې قسمت مهربانه شو. اول سر کې خو هغه ویل چې زه ډېر زیات ویرېدم، وایي چې زما دوکان ته به یو ښځه راتلله، وایي چې دوه ځله یا درې ځله راغلله، او بیا دغه ښځې دې هلک ته د واده اظهار وکړو، ویلی چې که ما سره واده کوي نو ما سره واده وکړه، زما یو اولاد هم دی او زه کونډه یم. دا هلک وایي چې ما خو یو خپل ځان نشو ساتلی، نو ما به بیا دا ښځه څه ساتلې وه، بیا به مې د دې اولاد څنګه ساتلی و. وایي چې ما ورته وویل چې زما خو په کور کې یو بوډۍ مور ده، زه به تا سره څنګه واده وکړم، زما خو هېڅ څه هم نشته. دغه ښځې ورته وویل چې زه تا سره په غریبۍ کې هم ژوند تېروم، په غریبۍ کې هم زه تا سره خوشحاله یم. د هغې نه پس بیا چې دې هلک خپلې مور سره سلا وکړله، او بیا دوی هوکړه وکړه، یعنې موافق شول چې زه صحیح ده بالکل واده به وکړو. نو چې کله دې هلک واده وکړو، د واده نه وروسته ورته معلومات وشول چې دغه ښځه ډېره زیاته مالداره ده، ډېر زیات دولت دی ورسره، ډېرې زیاتې پیسې دي ورسره. او د هغې نه پس چې دی، بیا دې هلک ته یې ډېرې پیسې هم ورکړلې، او دغه هلک ته یې کور هم اخیستلو، او دواړو ډېر زیات په خوشحالۍ باندې زندګي تېروله. نو قدرمنو، دغه هلک وایي چې اول سر کې خو زه ډېر زیات ویرېدم، وایي چې ما زړه هم نشو کولی چې زه څنګه دې ښځې سره واده وکړم، زه خپل ځان نشم ساتلی. نو بیا دا ښځه ساتل، د دې بچي ساتل، او خپله مور یې هم، خو دا هر څه هغه وخت کې بدل شول کله چې دغه ښځې د ده ذمواري په خپل سر واخیستله. نو اوس دا ډېر زیات خوشحاله ژوند تېروي. په دې ویډیو کې مې تاسو ته دا پیغام و چې کله هم داسې موقع مه مس کوئ. ځینې وخت انسان ته داسې موقع مخې ته راشي، خو هغه پکې ډېر زیات سوچونه کوي. نو سوچونه کول نه دي پکار، د الله په توکل باندې واده کول پکار دي. څه پته لګي ستاسو قسمت په کوم وخت کې او په څه طریقې سره بدلېدلی شي. ستاسو یو جهان مننه چې تاسو دا ویډیو تر اخره وکتله. په آینده کې به هم تاسو سره همدغسې نوي معلومات، ویډیوګانې او خبرونه شریکوو. مهرباني وکړئ موږ سره تر اخره همدغسې پاتې کیږئ چې تاسو زموږ د هرې راتلونکي ویډیو نه خبر ساتل کیږئ. خوشحاله اوسئ، بریالي اوسئ، آباد اوسئ.